बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। रिएक्टिविटी ऑफ aldehyde in ketone हम स्टार्ट करें हो पर दी नन्हे वीडियो और लेक्चर के बहुम रिएक्टिविटी ऑफ aldehyde in ketone वाले पर दी aldehyde और ketone की मंग दी पर दी रिएक्टिविटी के मंग नन relative reactivity of aldehyde in ketone वाले relative reactivity of aldehyde in ketone मकसद से नहीं چې آیا من الډیهاید راغلو او من کیټون راغلو په الډیهاید او په کیټون کې زمون سره کم یو ډیر ریاکټیو دی پریویس لیکچر د دې حواله سره چې الډیهاید او کیټون د څه د وجې نه ریاکشن کولی شي نننی چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې کې به موږ دا بحث کوو چې په دې دوانو کې کم یو ریاکشن ډیر کوي which one is more reactive راځو ایکسپلینیشن سایډ امپورټنت خبره دلته دا نه چې زموږ سره په الډیهاید او په کیټون کې کوم ریاکشن کیږي هغه ریاکشن زموږ سره نیوکلیوفیلیک ایډیشن ریاکشن ورته موږ وایو یعنی نیوکلیوفایل به راځي او دا به اډ کیږي الډیهاید ته یا کیټون ته او دا به نیوکلیوفیلیک ایډیشن ریاکشن کوي ما هغه سره کیټون زموږ سره څوک دی سی ډبل بانډ او به وي یو سایډ ته به آر موجود وي بل سایډ ته به آر موجود وي دې ته موږ کیټون وایو څه ورته موږ وایو کیټون ورته موږ وایو نو کیټون تا موږ نیوکلیوفایل اډ کوو څه اډ کوو نیوکلیوفایل اډ کوو چې موږ ته نیوکلیوفایل اډ کوو نیوکلیوفایل همیشه په پازیټیو سنټر باندې اټیک کوي نو دا به اټیک وکړي په چا باندې په دې پازیټیو سنټر دا پازیټیو سنټر څوک دی دا کاربن دی ولي کاربن دی د دې نه اکسیجن الکترون ځان طرف ته راخلي د اکسیجن الکترونیګیټیویټي سیواله نو نیوکلیوفایل به په دې کاربن باندې اټیک وکړي نو چې په دې کاربن باندې اټیک کوي نو نیوکلیوفایل به داسې په خپل باندې اټیک شي د دې سره یو آر او بل سایډ ته آر دا خو الریډي دواړه موجود دي او دلته چې رقم ډبل بانډ دی دا به شپ شي سنگل بانډ ته او په اکسیجن باندې به کم چارج راشي نیگیټیو چارج راشي دا زموږ سره کیټون دی اوس که فار ایگزامپل موږ الډیهاید ته نیوکلیوفایل اډ کوو چاته اډ کوو الډیهاید ته نیوکلیوفایل اډ کوو دا ما الډیهاید راغسته الډیهاید څه د ویل کی چې په منځ کې به سی ډبل بانډ او وي یو سایډ ته به آر موجود وي بل سایډ ته به ایچ موجود وي دې ته به موږ څه وایو دې ته به موږ الډیهاید وایو په دې الډیهاید کې په کاربن باندې پارشل پازیټیو چارج دی یعنی دا الکتروفیلیک سنټر دی کاربن او اکسیجن باندې پارشل نیگیټیو چارج دی د های الکترونیګیټیویټي د وجې نه په اکسیجن باندې پارشل نیگیټیو چارج دی نیوکلیوفایل راځي اگین په کاربن باندې به اټیک کوي چې په کاربن باندې اټیک کوي نو څه چل وکړي دا به هم د قشان کاربن ته اټیچ کیږي یو سایډ ته آر موجود دی بل سایډ ته ایچ موجود دی دا په خپل ځای باندې او دلته چې راکم ډبل بانډ دی دا به شپ شي څه ته به شپ شي دا به سنگل بانډ ته شپ شي یعنی داسې په دې باندې نیگیټیو چارج راشي دا ولې شفت کیږي ځکه شفت کیږي نیوکلیوفایل راغی نیوکلیوفایل کاربن له الکترون ورکړو چې کاربن له الکترون ورګي دلته زموږ سره کاربن هم سټیبل کیږي او د دې سره سره د کاربن بانډ هم سیوا کیږي یعنی دوه دادي او دوه دادي څلور دي چې نیوکلیوفایل راشي پنځه راځي نو دغه یو بانډ به شپ شي څه ته به شپ شي دا به شپ شي داسې سنگل بانډ ته دی خو ګورئ داسې سنگل بانډ ته به کنورټ شي په اکسیجن باندې نیگیټیو چارج راشي داسې کمپلیټ نیگیټیو چارج به راشي دواړه ریاکشن سیم ټو سیم دي خو موږ دا وایو چې الډیهاید چې کوم دی دا به مور ریاکټیو وي دین کیټون یعنی الډیهاید به زیات ریاکشن کوي د کیټون نه د دې خبرې مقصد دا دی دا موږ په دوه خبرو باندې ایکسپلین کوو ستاسو په دې بک کې دوه خبرې لیکلي اولنۍ زموږ سره څه سټیریک هینډرنس دی ویم زموږ سره څه نه الکترونیک افیکټ دی که الکترونیک افیکټ را مخکې کوي ستاسو په دې بک کې الکترونیک افیکټ را مخکې کړی الکترونیک افیکټ را مخکې کوي که سټیریک هینډرنس مخکې کوي سټیریک هینډرنس را مخکې کوي میټر نه کوي یعنی ریاکټیویټي اف الډیهاید اینڈ کیټون ریلیټیو ریاکټیویټي کمپیریزن کې خبره کوي چې الډیهاید مور ریاکټیو دی که کیټون دلته موږ دا خبره وکړه چې الډیهاید مور ریاکټیو دی ولې مور ریاکټیو دی په دې دوه خبرو باندې موږ دا ایکسپلین کوو راځو سټیریک هینډرنس مقصد سره د سټیریک مقصد دی دا خبره یا ساتي لارج سایز بلکی سایز هینډرنس مقصد دا دی چې کراوډډ ټیک شو دا خبره یا ساتي زمونږ سره دلته امپورټنت خبره یا ساتي سټیریک هینډرنس اکر سټیریک هینډرنس با اکر کیږي which large size of atom یا گروپ چې کله لارج سایز اف اټم یا سپیشل زموږ سره سوي گروپ وي مالیکول آسا یا مالیکول یا زمون سره لارج سایز اټم وي یا گروپ اف اټم وي یا مالیکول وي present وي in a chemical reaction په یو chemical reaction
ٹھیک شو ان عام مالیکول په مالیکول کې related having small size of atom or group is called steric hindrance. definition مقصد سره په حکومت زمون سره دا الډیهاید دا کیټون دی او دا زمون سره الډیهاید دی دا زمون سره څوک دی دا زمون سره الډیهاید دی ځان په کوي په دې کې زمون سره دا یو سنه دا زمون سره یو کمپاوند دی دا زمون سره یو بل کمپاوند دی زمون کیټون ویل شو دا زمون الډیهاید ویل شو دغه د منځمي چې سی ډبل بانډ او د ته کاربونیل ویل شي د ته څه ویل شي د ته کاربونیل ګروپ ویل شي یا کاربونیل فنکشنل ګروپ ویل شي د دینه دې سایت ته کوم ګورو ګروپ اف اټم نه دې سایت ته موږ ګورو ګروپ اف اټم نه نو دلته سټیریک هندرنس دې ته ویل کیږي چې په دنه په یو مالیکول کې د اغینا غیر چا پیرا د اټم د سمال لیکور کوټه دی دا ګروپ اف اټم دا ور کوټه دی او کسمال له نو ګوري دلته دا ګروپ اف اټم ته موږ وګورو نو دا زمون سره موږ داسې شو کولای شو چې دی کاربن ته 3 هایدروجن دی ګوري دا 3 دی بل کاربن ته 100 هایدروجن دی 3 هایدروجن دی او په منځ کې څوک موجود دی کاربونیل کاربونیل کمپاوند موجود سی ډبل بانډ او موجود دی نو که فرض کوم وګورو دا ګروپونه زمون سره سری لارج دي دا سټیریک هندرنس وای بلکی ګروپ غټ ګروپس نو چې په دې باندې دا خو کیټون دی او د کیټون حواله سره من نیوکلیوفیلیک اډیشن ریاکشن وای سو موږ وایو نیوکلیوفیلیک اډیشن ریاکشن وای نو چې نیوکلیوفیلیک اډیشن ریاکشن وایو آیا نیوکلیوفایل برازي او په دې باندې اټیک کوي آیا دا اټیک په اسانه باندې کیږي نو په اسانه باندې نه کیږي ولی دلته بلکی ګروپ دی دلته سټیریک هندرنس دی د ډیفینیشن مقصد دی نو چې په کوم ځای کې دلته زمون سره reactivity of carbonyl compound mean aldehyde and ketone دا سره وجنه سی ډبل بانډ او د وجنه نه کړه نو سی ډبل بانډ او نو په دې ځای کې چې کم پارشل پازیټیو کاربن دی دا کراودډ دی د دینه لارج ګروپ تاو دی د دینه بلکی ګروپ تاو دی نو اپ کمینګ نیوکلیوفایل به اٹیک پګرانه باندې دلته سټیریک هندرنس وس که فار ایگزامپل منګه وګورو منګه واخلو الډیهاید منګه واخلو په الډیهاید کې یو سایت ته بلکی ګروپ اٹیچ دی هغه ته داري 3 هایدروجن اٹیچ غفل سایت ته منګه وګورو سمالس اټم دی اور کوډه اټم دی اور کوډه ګروپ دی نو په دې ځای کې کراود دومره رښتا ایز کمپیر ټو کیټون نو په دې ځای باندې نیوکلیوفایل راځي او په دې ځای باندې به اٹیک کوي نو په اسانه باندې بکې ایز کمپیر ټو کیټون نو موږ د سټیریک هندرنس نه دا خبره واضح کولی شو چې الډیهاید از مور ریاکټیو دین کیټون الډیهاید به زمون سره سوي مور ریاکټیو وي دین کیټون د کیټون د سټیریک هندرنس په دغه باندې دا ما سکړو دا ما واضح کړو پوینټ نمبر 2 دیم نمبر پوینټ کې سره الکترونیک افیکټ دی الکترونیک افیکټ د وجنا زمون سره آیا د الډیهاید آیا د کیټون کم یو مور ریاکټیو دی دا خبره یا ساتي چې په منځ کې سی ډبل بانډ او وی دوانه سایت آر وی دا به کیټون وي په منځ کې سی ډبل بانډ او وی یو سایت آر وی بل سایت ایچ وی دا به الډیهاید وي چې په منځ کې سی ډبل بانډ او وی یو سایت هم ایچ وی بل سایت هم ایچ وی دا الډیهاید دی خو د الډیهاید ډیرایویټیو دی دې ته ویل کیږي فارمالډیهاید سو ته ویل کیږي فارمالډیهاید اکثر دا په ایټا ام سی کیوز کې دا راځي which one is more reactive لګ واضح کوم د الکترونیک افیکټ په بیس باندې سټیریک هندرنس په بیس باندې خو دلته سټیریک هندرنس کم دی نو فارمالډیهاید مور ریاکټیو دی د چانه د الډیهاید مور ریاکټیو دی د کیټون نه کله دې دوه ذکر کوي نو الډیهاید مور ریاکټیو دی د کیټون کله دې دوه ذکر کوي فارمالډیهاید مور ریاکټیو دی الډیهاید کله دې او د دې ذکر کوي نو فارمالډیهاید مور ریاکټیو دی کیټون یاد ساتئ راځي دا ګور زمون سره د آر ګروپ چې کم دی د آر ګروپ ته موږ څه وایو دته موږ الکایل ګروپ وایو څه ورته موږ وایو الکایل ګروپ وایو څه ورته موږ وایو الکایل لکه فار ایگزامپل زمون سره بده کې راتلی شي CH3 راتلی شي C2H5 راتلی شي د دې نه علاوه C3H7 راتلی شي د دې نه علاوه ایټسټرا نورم راتلی شي ٹھیک شو که فرض کا زمون سره دا ګروپ دا آر ګروپ فار ایگزامپل زه وایم چې CH3 دی فار ایگزامپل مایند کې راغله خبره یہ C2H5 دی نو دی آر ګروپ ته یو نوم ویل کی څه ته ویل کی الکترون ډونیټینګ ګروپ ته ویل کی څه ته ویل کی الکترون ډونیټینګ ګروپ دا یاد ساتئ الکترون ډونیټینګ ګروپ موږ څه ته وایو الکترون ډونیټینګ ګروپ هر هغه ګروپ ته ویل کیږي
چې کوم ګروپ الکترون ډونیټ کوي کوم ګروپ الکترون ورکوي معنی کې راغله خبره نو ګوري دلته الکترون ډونیټینګ ګروپ چې کوم نه دا دوه دي یو هم آر دی او بل هم آر دی نو دا آر چې کوم دی د کاربن نه الکترون ورکوي دا آر چې کوم دی د کاربن نه الکترون ورکوي او تاسو ته پته ده چې دلته په کاربن باندې کم چارج دی پارشل پازیټیو چارج دی په اکسیجن باندې کم چارج دی تاسو ته پته ده چې پارشل نیگیټیو چارج دی نو ګوري دا آر چې کوم دی دا الکترون ورکوي کاربن لا نو کاربن سټیبلایز کوي نو چې کاربن سټیبلایز کوي نو په دې کاربن باندې دا پازیټیو چارج دا پارشل پازیټیو چارج دا څه کیږي دا لیس کیږي دا لوور کیږي دا کمیږي دا څه کیږي دا کمیږي دا لوور کیږي دا کمیږي نو چې کمیږي موږ خو په الډیهاید او په کیټون کې د چا ریاکشن وایو نیوکلیوفایل اډیشن ریاکشن نیوکلیوفیلیک ریاکشن وایو نو چې نیوکلیوفیلیک ریاکشن وایو نو دا نیوکلیوفایل به اوس په دې کاربن باندې په اسانه اټیک نشي کولی ولی نیوکلیوفایل خو په هغه ځای باندې اټیک کوي چې کم ځای کې د الکترونو ډیفیشنسي و دلته دوه الکترون ډونیټینګ ګروپ دي نو دا دوه الکترون ډونیټینګ ګروپ د کاربن له الکترون ورکوي نو دا کاربن سټیبلایز کوي نو دا کاربن د مور ریاکټیویټي نه اړې لیس ریاکټیویټي طرف ته لیس ریاکټیویټي سایډ دی نو کیټون زموږ سره د دې د وجې نه لیس ریاکټیو دی اوس راځي خطر راځي الډیهاید ته راځي په الډیهاید کې کوم وګورو نو په الډیهاید کې یو آر دی یو الکترون ډونیټینګ ګروپ دی دا خو الکترون ډونیټینګ ګروپ نه دی ٹھیک شو نو چې دلته یو الکترون ډونیټینګ ګروپ دی دلته دوه الکترون ډونیټینګ ګروپ دی دا خو الکترون ورکوي کاربن ته ټیک ده د دې د پارشل پازیټیو چارج د کاربن چې کوم پارشل پازیټیو چارج دی دا کمیږي خو هغه شان نه کمیږي لکه څنګه چې دلته کمیږي نو داسې موږ ویلی شو چې دلته په الډیهاید کې دا پارشل پازیټیو چارج نه دې سایډ ته د کاربن نه دې سایډ ته یو الکترون ډونیټینګ ګروپ دی نو دا کاربن دومره نه سټیبلایز کیږي نو الډیهاید فردر ریاکشن کولی شي ایز کمپیر ټو کیټون یعنی الډیهاید مور ریاکټیو دی دین کیټون دویم نمبر لاست نمبر زموږ سره سني که فرض که موږ وګورو په فارمالډیهاید کې د کاربونیل کمپاوند نه په دې کاربن دا کم کاربن چې کم دی په دې کاربونیل کمپاوند کې دا پارشل پازیټیو دلته الکترون ډونیټینګ ګروپ نشته داسې ګروپونه نشته چې الکترون ورکړي نو چې الکترون ورکوي نشته داسې ګروپ نو زموږ سره دا کاربن چې کوم دی دا به هم دغه شان پاتې وي دغه شان الکتروفیلیک سنټر به پاتې وي نو نیوکلیوفایل به راځي او دا به ایزیلی اټیک کولی شي په چا باندې اټیک کولی شي ایزیلی اټیک کولی شي په چا باندې په دې کاربن باندې او په خپله به څه کېږي په خپله به اټیچ کېږي دې ته موږ الکترونیک افیکټ وایو نو د الکترونیک افیکټ د وجې نه چې کله زموږ سره الکترون ډونیټینګ ګروپ سیواو نو ریاکټیویټي به کم وي نو ګورئ په کیټون کې الکترون ډونیټینګ ګروپ څو الکترون ډونیټینګ ګروپ څو دي الکترون ډونیټینګ ګروپ 2 دي په دغه کې په الډیهاید کې الکترون ډونیټینګ ګروپ څو دي الکترون ډونیټینګ ګروپ 1 دي ٹھیک شو په فارمالډیهاید کې الکترون ډونیټینګ ګروپ څو دي په فارمالډیهاید کې الکترون ډونیټینګ ګروپ 0 دي نو چې څومره الکترون ډونیټینګ ګروپ کم وو هغومره به مور ریاکټیو وي نو دا زموږ سره مور ریاکټیو دی د الډیهاید نه الډیهاید مور ریاکټیو دی دین کیټون نه دا زموږ سره دوه قسمه خبرې موږ وکړې په ریلیټیو سټیبیلیټي کې اف الډیهاید اینډ کیټون چې کم یو مور ریاکټیو دی او کمی خبرې موږ په دې باندې اپلای کوو د کومو خبرو د وجې نه به موږ ته پته لګي چې الډیهاید مور ریاکټیو دی او کیټون مور ریاکټیو دی د دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی شئ